سلامونه ملګرو، زه ترحمان عجیز یم او د هایون ټي وي چې څومره هم کتونکي دي ټولو ته بیا سلامونه. او دغه شعرونه دغه ملګرو په نوم باندې چې خوددارۍ نه راله سر وهي لګیا دی، قرضدار یې راته ور وهي لګیا دی. خوددارۍ نه راله سر وهي لګیا دی، قرضدار یې راته ور وهي لګیا دی. او د مرغۍ د بچو چغې ترې راهیږي، بره غره کې څوک نختر وهي لګیا دی. د مرغۍ د بچو چغې ترې راهیږي، بره غره کې څوک نختر وهي لګیا دی. او ماشوم زوی مې هم زما تکلیف محسوس که، په تندي راله څادر وهي لګیا دی. ماشوم زوی مې هم زما تکلیف محسوس که، په تندي راله څادر وهي لګیا دی. او بیا پیسې چا د سقاط نه دي تقسیم کړې، بیا څوک چغې په منبر وهي لګیا دی. بیا پیسې چا د سقاط نه دي تقسیم کړې، بیا څوک چغې په منبر وهي لګیا دی. په سپین مخ باندې حالونه د رنجو ږدي، ځان په خپله په نظر وهي لګیا دی. او ستا عاجز ستا د بڼو مخکې ولاړ دی، په یوازې ځان لښکر وهي لګیا دی. او چې د قتلونو په الزام کې ګرځي، هغه سړی خو په احرام کې ګرځي. چې د قتلونو په الزام کې ګرځي، هغه سړی خو په احرام کې ګرځي. د یو او بل په ترقۍ خفګان، دا بیماري د ما په قام کې ګرځي. د یو او بل په ترقۍ خفګان، دا بیماري د ما په قام کې ګرځي. زما د جوبل زړه معصومه مرغۍ، ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي. مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته، چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي. مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته، چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي. ما محبت منې کوي له نشې، د زلفو تار راته په جام کې ګرځي. عجیز سحر چېرته جومات کې ګورې، په ټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي. او په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زمونږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي. او په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم، د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي. په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم، د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي. او چشمان یې دواړه سره وي، د پښتون په درد او غم، د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي. عاجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي، په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي. ډېره مننه. په بېل بېل نغري کې به په اور خفه کېده، د رور په بېلېدو به رانه خور خفه کېده. چې چېرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو، زما نه به په دې خبره مور خفه کېده. او د لور په شان یې نه ساتله، سپکه یې ګڼله، د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده. خوشحاله د خاوند سره هغه نه وه منم، خو مجبوره وه د مور او پلار په کور خفه کېده. او څه بل شان زمانه وه، په ټوپکو یې څه نه وي، خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خفه کېده. څه بل شان زمانه وه، په ټوپکو یې څه نه وي، خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خفه کېده. پیون پیون جامې پردې پیزار په کور زړه شوه، بهر وتلې نه شوه، په پیغور خفه کېده. او سورې ته یې له شوقه غاړه نه وه کېښودلې، عجیزه پښتنه وه په خپل رور خفه کېده. ډېره مننه.